دا جوړ شي ربا به مټه تاسو دینه پس مونږ سره څه شو کی دا مونږه اپر سواد ته مونږ څه شو انټر انټر دا مونږه په مټي بابا پاس باندې ولاړی او مکه ته مونږ سره نور علاقې هم ډیر راځي ان شاء الله تعالی تاسو سره مونږه ملاقات په جارګو ابشار کې کوو تاسو مونږه د جارګو ابشار کې کوو کولا دا خایسته هغه مونږه تاسو ته خو او دا ته مونږه د مټي بای پاس ته تاسو ګورئ څنګه را کوچو چې اصلي مونږه دا خلی خپل مینوال ته مونږه خو بس مونږه روان کیو ان شاء الله نیکست ملاقات مو تاسو سره مونږه په جارګو ابشار کې پی امان الله چپریال بازار ته مونږه انټر شو تاسو ګورئ چې اګه دوکا خلک موجود دي بھائی دا کم دے دے دامنگا لابٹ ترہو رسی دو لاتا تو گورے منگ سرا گورنمنٹ ہائیر سیکنڈری سکول لابٹ مٹا سواد بالی رہی پھول دامنگ سرا دا بالی رہی پھول دے خبر ہے خبر دادا شی پور دا پور دادی گھر نم سیوا نا سر جی اللہ خوشحال رہو استا سنتان خوشحال ہے کنا مزہ دا کھیلا کا ڈائریکٹ بس بہات ہے جی ہاں جی ہاں او جی بہات لانے نبی ابا پازل بانڈی تے پازل بانڈی نبی ابا پازل بانڈی نہ سی نبی ابا سڑک تل صحیح ہے میرا میرا بھائی میرا میرا بھائی میرا میرا بھائی یہاں پاپس میں کم آگے جائے بدل بانڈے درو بدل بانڈے کے منگل کار صاحب سر ملو شو ماشاء اللہ کار صاحب دکھ دے خاد آباد لری دونوں میں جسوں میں خدمت دو کو اور دونوں میں جسوں میں منڈ کر لو والا دادا ہیری دوں نا اور خدا دی والے پہاڑ دے کے پکار کی کہ کل دے کی مطلب کا ضرورت ہی اللہ تعالیٰ دے خاد آباد لری جس انسانان کو دنیا کی ڈیر کمی اور جب منگا پناہ نہیں کی ڈیر جاتا ہو کو مرستا ہو کو مدد ہو کو دامنګ تقریبا جارګو ابشار ته نږدې بس مخامه غرضه سوینه چې کوم د وورو زاره پېښ کین ماشاالله ډیر زبردست کلی ویو دی او دامنګ بالکل دسی خطرناک روډ دی لاغه بسر من مونږ ولاړو لا نډې غټه هایټ دی تاسو ګورئ کنه لاندې کوم دا خړلې دا دریا ده تاسو ګورئ نو پدی بسر من دا روډ را تر وته دی مخامخ دا کورونو ښکاری بالکل دا ټیپیکل کلیوال کورونه دی یو یو ځای کې بلبل ځای کې لری لری کورونه دی نو بدغه ٹور میں منگ رہا ہوتی ہوں ان شاء اللہ تعالیٰ ہزاروں کو ابشار نندارا بمتا سکا ہوئے جی مونگا دگا تارا رسید جکو مونگ سرا دا جارگو ابشار پوری جرکم روڈ تل لے دا روڈ مونگ سر ختم شو اس دا دین پا آخوا چکم زمونگا سفر دے دا چی پیچان تاس تخکاری دا مونگ سر سر پیادل سفر دے نو سی پا آخوا زمونگا چکم سفر دا آگا سر پیادل لے انشاءاللہ تاس تو بخیصہ خیصہ علاقی مونگا پا میرمنس کی خیو